د تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام طالبانو د هلمند ولایت لخرګا ښار حلګو ته خبرداري ورکړی دا چې دوی په دغه ولایت باندې پراخ بریدو نه کوي و سوالو طالبانو د هلمند مرکز لخرګا ښار و سېدون کو ته د خبرداري ورکړی چې پراتون کې شلو رزق به په دغه خراب باندې پراخ بریدو نه پیرکړی او ټوله لارې بندوي Taliban همدارز په خپل خبرداري پانه کېده هم ویلې دي چې د اله کارګاو سېدون کې د خپل خوراکي توکي زیر مکرید ځکه په دغه خار باندې د Taliban لوري دی پراخ بریدون او عملیات سره کېدو هوټه او ټوله لارې باید وګریدونو په ترس کې بندشي وي قری یوسف احمدي چې ځان دي Taliban و یاند معرفي کوي دغه خبر خبر پړن رسنیو سره هم شریکه کړي د ویلې دي چې د په هلمند ولایت کې مشخصا په لخرګا خار کې د پراخ بریدونو تابعاني ولې د 2014 صه م کال کې هم په لخرګا لخرګا باندې پراخ بریدون تر سره شول د لخرګا تر دروازو پورې Taliban را ورسېدل ما په دې وروستیو کې د افغان امنیتی ځواکونو له لوري د پراخو جګړو په ترڅ کې Taliban په شاتم بول شوو دا مو اوس Taliban یو ځل بیا غواړي چې بل اس کارګا باندې دغه بریدو نه تر سره کړی د ترڅنګ یو د نظر دا همدا چې طالبان هڅه کوي تر څو پوري د کجکی د دویم بند د جوړیدو مخه ډب کړي او د ترڅنګ زین رپورتونه دا سیمه خبر شوې دي چې د کوکې شورا مهم غړی او د طالبانو د خوښني مشر مولا محمد عمر زوی مولا یعقوب <applause> هم هلمند یا الهلمند تر رسیدلې ده او هلتہ د طالبانو د صفوفو په منظمه وله باندې لګي اديده چې وضعیت څړول ده په هلمند کې او د خبردارۍ تر کومه بریده پوري <applause> جیده ده په نني باس کې د هلمند ولایت له سناتور خاغلی حاجی محمد هاشم ملکوزی سپسراده مسایل څو ډېر ښه غلاص تل کوزي <applause> سپسراده ښه غلاص شته مه ښه خلاص تاسو <applause> د خبردارۍ څنګه همکاری طالبان نور بسم الله الرحمن الرحیم در ټول مخکې خپل وخت آتا تا او د قبولنستو لزون ټول کارکونکو ته د افغانستان شریف او مجاهد ولسلام وړاندې کوم طالبانو خراب د خبردارۍ د هلمن ولستون ته او یا د وادتی ملي د حکومت ټول چارواکو ته د در ډیره د پوری مشتا ایدو او د طالبانو کمی برنامې چې په هلمند کې روان دي او یا کم ځایونه چې دوی د درې څلور میاشت کې نیولې دي هغه د معلومه خبره د چورسم د دوی د راکمت لاندې دي او طالبان په هلمند کې ډیر برلاسي دي او مراله کوي او زموږ د وادت ملي د حکومت او خصوصا د هلمني اداره سر په پا دی پیاالات کده او د ځان د ساتنګ د پاره چې دغه وخت د طالبانو د جنگ د کمزوري وختي او د جمیرا روسيا دلي او باید حکومت خپل هغه ځایونه چې طالبان نیول دي هغه باید نیول وي خو متاسفانه اوسنده قضيه په عکس ډول کوځي سي زموږه به حکومت د عملیاتو کې د عملیات کوي د دره طالبانو یو بریا ده او د طالبانو تکوي کېده ده او د طالبانو مورال په هلمن کې کوي کېده ده چې د دوی مورال او د دوی سپو په هلمن کې ډیر کوي. اې ستاسو ارزې بيڅه دا چې دوی بوښیکولای چې پهلمن باندې دغه څه پراخه عملیات تر سره کی او یو جدي سرغه سرغه جای جوړ کی او خدای مکرې د سقوط تر حالت پورې لخر غو راسي. یوغه خبره دي چې د کاغذ پر مخ تي او یوغه تشریپاتي خبره دي یو حقیقت. باید موږ پر حقیقت باندې تر کې پټنکو هغه څه وای چې پینځورې روس تکیږي هغه کوم درا ده پورې مش په یجو حغه باید اوس مژووي د طالبانو په هلمن ولایت کې شپارج یا اوسوالۍ دی په مکمل توګه خپل درکیمیت لاندې لري او پاته پنځه شپارج اوسوالۍ صرف وداني او د دا دوی په لاس کې دي او په درمو دوهمو په دی اوله او زه په ځینو سیمو کې جګړه روانه دي او طالبانو ته داسې زاینه ده پاته چې هغه دوی وایي چې موږ دوی د شهر دیر لري دوی زیاته زیاته جرافتي حکومت پلاس کده کوي طالب پلاس کده په هلمن کې پنځه لوي پیسې د رازيد د طالبانو پلاس کده سر پنځه پیسې د رازيد د دولت درکیمات لاندې هغه د لکګا خر هغه سر د کوانو او مارکیټونه او هغه خلک چې په دولت کې یا بچي ولاړی او یا د کورنۍ خلک ولاړدي او د دوی پلاس کې دي او نور ټول کلی او با باندې او ټول سیمه د طالبان پلاس کې دي پسبه نو کوټاک کمر باندې او پایناک کمر باندې او طالبانو د قسیم څومره لري دي د عینک قدرتو امشت ميدانوي سخه درو د اغه سخه چې ظلم متره کې 40 متر په 40 کیلومتره 3 کیلومتره بالا به تقریبا عینک د ميدانوي سخه نه لري نو دا سیمه دي پر هر تر په پنج دوی مرکز ته بلاس کې لمتره خو غواړم لیر کمر باندې نه لری بلادو لری د مرکز څخه مطالبهان شاوخه پر مرکز باندې سره خېدل دي او موج دغه نه معلومه جرګه جنگ پر هلمن باندې تر پل سويدي ته باید موج جواز پرمساوي و ادونو باندې توانکو د وادتي ملي حکومت زین مشرانم غوړچ پر الهمن باندې دا جګړه دوی وترپی ال تخپل هغه پروژې چې په کار اچول دي دغه پروژو د لاري چې دوی پیسې راټولې او خپل ولایت در لاس کی دا جګړه به دوی جاري و ساتي او خلک به یعنی کوم مشران او څو ولایت او دا عید یاد دچ په جنکی ډیر مساریف کیږي او د دې مساریف تیل مویمات سلاي او پیسې او پراتی په پیسې دا د زینو اشخاص درمنځ و, و, و در شل کیږي او قرباني د هلمن ولوسنه د هلمن خلق کیږي موږ پروسلواله طالبانو باندې دا جخ کوو چې دغه شخص په حکومت کې په داخیل کې مهم کړه کسان دیو کډیل منچارو کې تاسو یا د علما منچارو کې نس کوله چې د جګړه دونی عمر پر هلمن باندې جاری وساتي د په مرکز کې ځین خلک ناشتي چې هغه په دې کلاس لري هغه په دې پروژو کې شریکان دي د دي خلک د پروژې مختزل بیا دی د علما پر خلک باندې جګړه ترپلید او تر... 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 د دا... 12 کالو د 2 دو... او دو... درې کالو د یو يو... کالو د 15 مې شه د علما د ولس څخه سخي... د علما د خلکو څخه جګړه نه ولاړه داغه په یلمن کې جګړه ده دا جګړه ده نن لاربنده ده نن شهیدان پراته دینن زخميان پراته دي نن, نن سیاسي لسب شي زغلي نن سیاسي ترتور تر زغلي نن خپل کور پاته دي داغا داغا دا هم مشکلات دي دغه ستونزې د یلمن خلک هر ورځ اور سر مخامختي خو مش پر طالبان خو به یو مشخص افراد ترسي مش پر یلمن پر ولستون باندې بیا پر طالبان باندې ځخ کوی دلته پر ولست لار نه باندې د یمن ولست مشكلات سره مخامختی د یمن ولست ستونز سره مخامختی د یمن سیاست لري د یمن ماشومان د یمن سپینجری د یمن پر عام ولست پاجي د دوی ضرورت وسوي د لارو بندي ددل دوی خپل دا وایي چې ولست وایي تاسو باید خپل ازغه برابرکه باید خوراکي مواد برابر کې شپدیم ته په وجه دولتي څار وخت په تایر کېم خوراکي مواد رازی ټول شان تر ازته چې لار باندې پر ولست پر مخایدت لار بندنس اوولس باید خپل خوراکي مواد او د ټولو شانس باید برخمن شي او د ولس دغه باید د لاس ورنکی پر دوه ډلو باید دا ځخ کو چونور د علمن پر ولس باندې زړه وسوازي نور د علمن خلک د جګړې طاقت نه لري نه نور د علمن خلکو سره د جنگ وسيله نسته په خیر وزه د جنگ قربانیکي دا خدا خو وزه د جنگ واسط دا ول کرختي بیچاره سره تر سره خو وزه دی هلي تر هدف پورې د چتا طالبان خوښو کوي چتا ذکر مکه وې خدا چې څومره منل کی یمنل کی بیل نسان... اما عملان په یادسه چې حکومت په خپل عدم د یو لاري دي د جګړه په وړاندې په خپل تجهیزات قوی کې خپل اسکر او پولیس قوی کې او د جګړه په وړاندې یو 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 جدي یا تاروزي عملیات پیل کړی دغه یو څکړې حکومت دا ناری موږ ډيري وليدي دا, دا ناری موږ ډيري وليدي ولسمه شرته او ورسره د ټول دروس او قانونو مربوطه وزیرانو ته متاسفه نه چې زه په يرžem چې د جګړه د څاډه ترپسخه د یلمن پر پولیس باندې ترپسې وېد دا چا دخا د پروژېل ته په کار لیدل دي هغه څوک چې لمن غوري هغه ولې د یلمند څخه د ساني څخه وځي هغه وللس چې د یلمند پر, پر, پر دا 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 ولس هغه زموج نظاميان او ملکيان هغه خلک پر یلمند پر خلکو خوا به د هغه ولې ساني څخه وځي تاسو چې په هیغه نو څوک دی د خلک د یلمند په ولس سره نشي کولی افغانستان ولس افغانستان ولس د وادتي ملي حکومت علم من شهران ټول په دې پوي چې جګړه چې جګړه چې په علم من پرولس باندې جاری ساتلې ده د... تصور خداده چې بهرنۍ کړۍ دي استخباراتي کړۍ دي دی. د کوکنارو مسله ده هلتہ ذکره جګړه ټولې دا ټولې به بنا خبرې دي کوکنارو مسله په ټول ولایتونو کې کوکنا کوکنار کوي چې دا کوکنار ډېر په بدخشان او جلال آباد او په نورو داسې ولایتونو کې د دې خوستر نقل میراستای علم من تر غلې ده والته ولیداجګړال تجارتي نه ساتل کیږي چې هغه یو سرنويشتي او مشر چوک لري خلک واپر بدي د علم پر ولست چوکونه بدي د رامن پر ولسون په مارګو په زیرې دلو ټکنیکونو چې چوکونه بدي کله د مواد مخدر با نه کلام ساي ودون لاسونه ام تاسو چې دفق پرونه پدې کې تا تاثیر نه لري بلکې اشراف د شخص دي چې په دې جګړه کې موش په وار وار ولسمشر تماويل د ایران اړیکې تاسو سره کمزوري دل او د طالبانو سره کوي کېدل د دې امیلونو چښتي تاسو دې په یوه ځی ما مخه مخلص مشرتول ما وله د تا د هيران امکاری او کومک نن د طالبان سرجویزي کوم په صغر د تاته وای ولي تاته وای هلمن د ایران او پاکستان سره سرحد لري ډېر غړ سرحد لري او د هلمن هغه وب چې د کجکیسخه یا د نور زاینه سخه راځي اغه ایران ته زي نن د وبوبندې دل د دولس مشر په واسه نه دي په پاې په غوځې کېل تا متکټو طالبان د ایران په جګړه کې کېل دا خو ریپورت هم د چې کجکی دویم بند جوړې دو مخ غوړې دب شي مژ زبتا ته خبرو کونکی طالبان د بند مخنیوي په یوه صورت باندې د کجکی د بند ولیا غږ کړ طالبان مشرانه د کجکی وو د هلمن وسېدون کې خلک هغه مده علمن فارازي د پلارم د لمز کلري د داکام د لمز کلري د دورورم د لمز کلري د خپلم د لمز کلري هموش دا وای مور د مرکزی حکومت دا وای کثر کم شته په علم کې نه مولس سره د نړیوال ترسه چې بهراني هوادونه پکې دخل نه دی افراد شخص پدې کې دخل نه دا یا د څوک سترګې پر پټوالۍ هغه همسایو وادونه پدې کې ارسره پدې پويږي د طالبان په خوای یي د ګردوول چې ایران په پاکستان په پټ ناري ول شي عمل غره پشکارا نسوالې نن چې روسيا او پاکستان او تاجکستان او ایران خپل وای چې د افغانستان نمائنده نغارن چې په دې جلسک مسره ګډون کې ته فکر و طالبان په غا ستر قوت نن نړیوالو همسایه وادونه او پیښندل چې ست طالبان وای هغه منل کیږي چې د وادتی ملي حکومت وای هغه نه منل کیش ته دی معنا چېشتي زموږ د حکومت ځواب دي او د طالبان کوي کېدل کچې لري دغه امصایو ادونو د پاکستان سره د دموژ طالبانو سره کومه کوکی چې زما ټولم سایو ادونو زما خلاف ته فکر وو نو بیا زه څنګه کولای سم چې زه د نور خپل چارې د امصایو ادونو سره مخته بوزم ها طالبانو هغه اګه اړي چې په خو طالبانو د اسلامي امارات په ځاړه وخت د بچي او امارات په وخت کې دوی پر رسميت نه پیژندل او نن نه پر رسميت پیژنې ته فکر وو هغه وخت کې پر رسميت نه پیژندل نه نه پر رسميت غټي د خلیدي په جګړه کې ځکه د مطلقاً امصایو ادونو او په داخله په دیو کمیټه کې هغه په پاسات کې لاس لري هغه چې اروکی که په مرکز کې دي که په اداره کې دي هغه ټوله په دغه پروژې کې لاس لري وستا چې بیلګې په توګه د یلمند ماره پریاسات څلور مېش کې دروسی کتابونه نه دی ورغلی ولې دا کتابونه نه ورسته په پروژه پدې کو هر سالې ته دا د ضرورت دی چې یلمند سکوتیج نو چې سکوتیج کتابونه باید بل ولایتو واسطه دا ټوله دغه تصميم ولې د چیلمن نور باید طالبان لاسته ووی او طالبان ته باید ورسی موجدا غوای کچیر وعده تملي حکومت یلمن طالبانو ته پریږدي باید مش خلک د طالبانو سره درمخ شي مش خلک سباګر د پراوژن باید درمخ مش خبري وسروک باید مش خلک مرنيسي باید خلکو د مرګ مخنيوي وسي باید مش خلک نور ناک قرباني نسي باید مش خلک نور د دې یو دبل په خبرو خطا نه وزي کله سره سره کې مخه مختی وې شروع رایلمن ز په دغه د دغه تر تشغوره کله نه را تشغوره چې دغه ستا موسم دی دغه ستا وخت دی هم ته د زو په حالت کې د دیپای حالت کې تر ورځې الله تعالی سره وتره کوي چې می سیمه د شهر په کونج کې په داخیل شهر کې ساسره طالبان جګی جتاي او ګام دروسی ومنت کنه نه نیولې ټول طالبان په لاس کې د تشریفاتي کارونه کوي اوس بستا ته چې د سیمینې شني ولای طالبان فشار نشي تم بوله او کنو غوړي دا ما درته ول دوی خبرې کچيري امریکا وو غوړي طالبان په یو ورس کې د علما نه باید وزي دا و تلس تفکر وو د امریکا نه هغه تایره لبی چاغه په 300 ثانیه شي دا واسو دی نو خو بهم طالبان ته وګور وزاتاته شلند کوزر د طالبان یو ځای ولاړي شلند کوزر ګرتم د شکی وزي کوکان تړي اغه 80 ګان سلاي ورسره د ځب حکومت نه لري ار رساله د دوی سره ست ته چورو لزمش خلاګ نه لري پام کټارونه د بیرغونه په سړيږي ګرځ طالبان هم ځ صدر ته ماغه وستر کوه طالبان نړوالو په نړواله ځانو پیژندي په دار په پسخانو په خالي خبرو په ختایستونه طالبان جنگ سو ګټالايس نه د په خالي خبره کیږي نه د په تشریطات کارونه کیږي او کله نو دا ما ده کی څو سره ول د اوس طالبان خبرداري ور کوي د حکومت امدګي تاسو چلے داخل نه دی من خبري اسې دی او تر سناتور پټوګا باندې الته دی جګل لپاره ما ده ګيني ول شوې ده باقیان زه کوم ارګانون چې په هلمن کې وجود لري او کوم خلګي پرابری قرار لري سید جنرالان په هلمن کېستا د کارامان مسلکیتوب او د کم کارامانیو د هلمند خلکو سره چې قرباني او تکليفونه استلی دی هغه باندې د هلمن خلګم سترګې نسپټوالې سبب وکي نور خلګ نوري داري دلته نور جنرالان دی نور خلګ د کومندان د کلیوردو سید د تکلاسه لري به یې غشتلې سره به یې او دا غ کارونه بلی خواته د دې هغه خلک بلا سرکړی چې هغه د ډیر لس کال د علماو په جنگ کې جګړه کې تل تشکیل دي د علماو هغه باتور او کمانډانان چې هغه ټوله شیدان سولیا زخميان سولیا پشې پرېس ویلا سونه پرېسول هاه یاد د یو کال کې په جنگ کې اختا اختا د وسا ورځ نه دیدل هر ورځ په جنگ کې هر شپې او ورځ په کمر بانک کې د شپې او ورځ لارې لارې کلار بندد لارې لارې کلار بندد پلان کې ما سره د ادارو وبس ټوله ورځ په یخت د خدای انسانان د د حکومت زړه د د وښز رپروټي وصح... دی. دا خو انسانطری وسط چا وساکړي نه دي ټول عمر په جنگ وخت دی په دې رقم جنگ نه ګټ کیږي په دې رقم د جنگ ترتیب البته مخته نزي دغه رهبری چ په الهلمن کې د مطلقن د هلمند طالبانو د مخنیوي د لپاره کمزوري ده او د طالبانو مخنیوي نسې کولای او طالبانو په هلمند کې بري په بري په قاني ابي سره ډيري سیمنوري مده خپل حکيمت لاندې راولي او د علم او خلق ولکه د کندوز او د نور زاين سره نور داسې مخامخ خير <تسيح> ميلادي کال 2014 کال کې سناتور سره پرخ جنگونه وشول سوالي ويني ولس شول په یو ډول سره تجهیزاتي لاس باندې طالبانو او مخالفين ترې اوريده فورقه وشول اوس تاسو معلومات سې چدي په تجهیزاتي لاس باندې او دی وصلو درکنه څومره غخته لشي وي طالبان د ډیرو لارو څخه سا وسوړي طالبان چې په خوځ د نوی اوسوالۍ ته 2150 راغلی وو وس 2000 دي ګرمسیل ته چې 200 راغلی وو وس 3000 دي او مرجيت چې په خوځ سل راغلی وو وس 1500 دي په هلمن کې وس طالبان سره هغه مالی پولیس چې په خوځ د وادتي ملي د حکومت او د هلمند ادارې درچو کټلاند کار کوي کا ټول د طالبانو په سپکوپی کې ولاړ دي نه لاغه خالط په خوځ په ملي کې ولاړ وغانند طالبان پولیس کې ولاړ دي طالبان هغه فرمان صادر کړل چې د مرګ څخه خلاص اخیستل یی هغه خلک چې حکومت کې هغه ته اجازه ورکړل چې راس سیسم شپلیک ودرېږي هغه خلک چې حکومت کې وځي پی جرا کید هغه مزکه زابطه هغه مزکه د اسلامي امارات راکمتلاندی ده پلارتایوایچ مزکه دی بند ده د رغه مار چې زوید د پولیس سرهونه باسیه زوید د مالی پولیس سرهونه باسیه زوید د حکومت تامکارې روانه باسیه کدي زويره وېس هغه د مزکه ده کني مزکه دی بند ده د یلمن خلک مجبور دي د یلمن خلک باندې هیڅوک د واده کوي بیرول کل دا د طالبان او هغه سلاویچ په خوا د زموش کومنديان درلودي زموش وردو درلودي زموش پولیسو درلودلې هغهټ سلاوی اغزمش تجهیزات او سلاوی ټانګان او شوب ټولند طالبان په اختیار کړي طالبان چې شنه لري د حکومت په مقابل کې صرف طایره نه لري هر څه چې دا حکومت لري هغه نه د طالبانو په لاس کې دي او هو کوم اچ دی هغه په دې پایالات کې یغه سلاوی یا په غیپلت توځې پیاله تر پرې شي دی یا پر خرڅ کېږي او یا دا ډېکو د نړیټوالي طالبان ته تا تسلیم سول او یا په زور باندې طالبان د نیو نیولې طالبان نه هغه سکوي دي چې هغه زماش کم خاص کته چې مجلو رقم داس کوي نه د کټ طالبان چپېلم کوي او زه به دا د افغانستان ولسمشر باندې از ماځږه دی د یمن داس طالبان نه د کندس یا د نور ولایتو طالبان د دا یمن داس طالبان دي کې یمن ویني وي په دغه کا ویکم تا پرولو بلکشت دی یمن هغه طالبان دی یمن سل طالبان د نور ولایتونو 2030 طالبان نزلوي هغه د جنگ د راز سره د استوی د پشکیشې دی دی د هر څه جنگونه چې و د دوی د اسلامي امارات په وخت کې ټول د یمن نور روزګان او کندار طالبانو د جنگونه کول مشرانې ټوله هغه و د سروکټو مشرانې ماغه و د ماز د ماز مشرانې ټوله هغه و د ټول جنگي دلمغه نن چې تدوی د بستا مرکز ولایت پلاس ور کې نور یمن نور یمن باچین نور د دوی د او دا غدوی په میاںکی اختلافات چې نن د وادتي ملي د حکومتې کلب ماوین یاولې پیونامه بدنا وادې څه کار کوي او بل څه کار کوي یا بل څه کار کوي دا ساس ننګړتیا ويم د باندې راوځي ولې سوي دي نور ولستاس پالس پالس لا پي ده کی نور ولس لس... نه غواړي چې تاسو سره هم کار را پاتسي ورې تاسو په خولا وایس هغه په ملکیت چاينه ستاره کی مې خبرې شته چې وي هغه نسته مو جوای ګورا د دې دغه حکومت زه و با منګړتیا وی چښته تور سر وزاره ا ورځ د په جلسه کې نهست ا لمن شورا امنیت نن د وزیرانو شورا ده تا کړی چې د شورا امنیت کې به دا, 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 دا جلسه <applause> کی د طالبانو دغه کیسه نهست دغه د ورځه جلسه او د ورځه شورا دا چې ورسي والدين په جلسه کې مسروب دی کمانډان په جلسه کې مسروب دی وزیر دین په جلسه کې مسروب دی رئیس جمهور دین په جلسه کې مسروب دی لاسره ورته راوښه یماته ګر دا ورځ جلسه ده ګر دا ورځ جلسه ده امر اور دا جلسې خو عمل نه پکوې تاسو هغه خلګي چې بیا کې دي خلګي تاسو باید وا خبره باید په دماغ کې ونیسي پر هغه باندې عمل وکړو ځي هغه باندې ول څه نظامي نتی وا چې دغه خبره دغه درېزه پر دغه عمل وکړي د طالبانو ګوره د دوی چانس او د دوی بریاليټوب او د دوی پلانونه ولې کانیه بکیږي دې په 4 کې ورته وای چې لاسه یې لمن ویني او لاسه د ۱۶ سوالي ویني او لاسه پراکي مول سوالي ویني د روزګان کې مول سوالي ویني هغه پرمان پر کاغز راوړ کیږي په ټول ادارو کې د تمنل کیږي زمونږ د ورځې ولایت ورسم جلسه د ۱ سواله د په جلسه کې راسته کومندانې توارشه په جلسه کې د وزارت ورشه په جلسه کې د مينې ته ورشه په جلسه کې او شور امنيت د وزیرانو خدای د وزیرانو در په دره کړی د شور امنيت تر بدرک آ روزاشو رحمیت څلور به جو جل <سؤال> ساته د مسلمانانو حساب خراب کی در شپه به جو پریکشن ولي اته ته نظر لري اته ته نظر لري اته ته نظر لري ای بلادی پر دغه ډیر نظر اوسهشته د خلکو نظرونه اوري چې تنه په پویږی ستاسو نخلصیږي نو دغه پرېشت تاسو جنرالین خپل کار خپل وکي پرېشت وزیر د خپل ته واځ خپل کارونه دې مختبوز ورسمه یې ارشفت او ته دې خپل کارونه بوزه وزیر د پټا و تخپل کارونو کلوید د ریسس په تخپل کارونو کې د خلکو وخت نیول دی بس پل ځان مترکای تشریطي کارونه کې راځي یو شیني جلسه د جده چش جلسه تا کړی څه دی هغه لاروانستان خلک په دغه جرsumوم در په دار کړل دا هر ورځ جلسات دی دا ما روزا پرګرام یمال نسته دي یو ګټه چیسته داس پرګرام پرپاره شوې د کوزه صاحب چې دی ملا عمر روزو ملایقوب هم په اهلمان تر رسیدلې دی د کوټ شورا مهم نور ځواب تا ور رسیدلې دی واخت دی پدې باندې چڅنګ امادگی جته طالبان هغه قوم دي شه طالبان هغه خلک د مشره سبیادر کشره پر د جنگ په والا کرخه کولاړت هغه د باندې جلسي او د روزک ناشته ولاړ په چاو په هوښو تا کشن ایر کنډیشن چلانی و چې میاو پستا بادام جوز مغزک پراتی پر د جلسي هغه نکی هغه زیږ د جنگ زای تخپل ور زی خپل سربازان تمرا لور کی څه مخکهم شرن رسیدلی طالبان دا دا په مطلقن توګه زنره دوم طالبان او عالم لا منان چې د څلور ولایتو مشردي هغه خپل د جنگ د د هلمند جنگ خپل دایره برکی خپل دای کوم دا په مخابره کې مې د یو شخص کې کومندام د یو کې مختولار سي و درې شي شاته را سي تصمیم و نيسي ګرځ دغه ورکي نو خاطب خپل د څلور ولایتوم لمنان مشردي نو دا دغه استعمال جلسې نه کېد جلسو د خبري نسته د څوکې دلای نسي هغه خلق بل خبر دا چې دغه لمنان د لمن ډیر خلک د ماز مشران د کټو مشران لمنان په پنځه مېشته نه دیدل منګر خود د امر په تلب مخابره کې په ټلیفون کې د بل چا پر لاس پيغه منې زمانه وروه رکمندنده امنید من خپل کار استل دی والدين خپل کار استل دی امريات کې مې امنيت من خپل کار استل دی وزير داخله من خپل کار استل دی منیا شد من خپل کار استل دی ټول ورځ جلسه شورا امنيتي شورا اي وزيران د پلانکاي دي بساره دي ګټ دي چې استورور ته ولې لا خلقت اباسي په دنیا کې وروه مشكلاتونه ډير دي دی. ستونزې ډير دي دی. دغه د دوی کارونو مطلق ناکامه دي او د حکومت په زده درته هم پره تلونکې کال کې به نن له کپیلمن کې چې ولوسوالي ما سره دي پر روزګان کې ولوسوالي ما سره دي Taliban په لاس کې د پکندوس کې Taliban په لاس کې ولوسوالي دی په جلال آباد او غزنی او دښنور دا سي خبره سي چې په ما تایساب کو او او لا سلطه او پر کال د Taliban په لاس کې صحیح نو نو دا د حکومت د د شو راګان د روزا د تصمیم تصمیمو د تصمیم نیولو د جلسو نه تجان بل خو اوس نو چرواندي هلمندور پرې کوي استاسو رسني تحلیل همدارچې دا غ ديال سی او ددو اداره پروګرامونه له کده وسه شروع کړی دي یلمن نور د طالبانو دي نور دو یلته مطلق ناکامه دي او کده دوی دغه تشریپاتی کارونه له کوڅه په یلمن کې کی هر سړی چراسی 15 نه پر رکشې یلمن وژغوري یلمن یلمن تاکم د کم زېدی وژغوري دینا کتا طالبان ب سو حاصل د نویډ ب سو حاصل د ګرمسیل ب سو حاصل د نغزاله ب سو حاصل د مساکلاد ب سو حاصل د سلری موازې ب سو حاصل د بشرانند ب سو حاصل د مختارډ ب سو کم زات ب سو حاصل شته یلمن وژغوري و زه دلته و اندغه تشریطاتی کارونه او دغه ستونز او دغه مشکل چاره ولسمه شرط ورس هغه ور تکشیدې ولای المن خو وجه ورس ا دپ سی بیا مې ډال وزړه هم په دې پته تقدیر را ما ورک وروره یلمن یلمن وسم د د ګړنګ پرغړه دی یله من مطلق کاند طالبانو د سکوت سره سل په سل په ساده کې ننیو په ساده طالبانو د سکوت سره مخامختی او د دولت تزوب د دولت د کمزوري سره مخامختی چې څو ډول د هلمند ژوندره لای شو او دا خبرې شتاسو کوی د عامه ولدي مشرانو سره ماتره کړی پر مې استاره مشنلرو او لنیرا سره مننه مو د چیشت لري خو دوی جلسه د ګردورز جلسه ده تا ګردورز جلسه ده زپې کمیسون کې د دوی سره ومه پد غټو د غټانو سره ارز کشنه ستلو جلسه درې څلورزه جلسه وروره دا رئیس جمهور دوه ماویندو د رئیسی اجرایا اول ماویندو او لوی سرحدوالو رئیس حقوق بشر زوم کشنه ستلو څلور پنځوزه کشنه ولار څ کشنه ولار ساخیره ولتهایج ولدار سیب زاکو څم کړی بس د مال زخورور امضاء نکوم تا دا واه تاسو نه 파رم ريدي بر ته کم دی پړک کم دی ملامت کیه ام ملامت څوک دی یغ شکارجه کړی یغ څوک دی اگر نسته مال دا امضاء امزنه کوم په دیو حکومت اوروله زه به دا درته ونه چې اوروله په دیو حکومت کې دا نسته په دیو حکومت کې چیستہ بس ورسته ردل بس ډالر چې دی درلودل بس هغه ته هرشي مې وڅ ګوره دغه وزیر داخله په دی باندې څوک سترګې نشپټوالې निजामي سړې دی برجستا سړې دی غشتلې سړې دی پریژ د خپل کار دی وک وزیر دی پاکه شدی کبدې مسل کې سړې دی پریژ خپل کار وک لیدریس پریژ خپل کار وک کمانډانان پریژ خپل کار وک شور ورځ را سره جلسه د پرون ګد هر ورځه جلسه د هر روزه شور امنیتي هر روزه دغه کساده دغه مملت شور امنیت ته ته څوک نو څه باید وشه نور مشکل دغه ګور افغانستان ولسمن خو بادي دا ول افغانستان ولسمنن نن ددي حکومت څه واه تر په دا کوي د دوه خپل مابین کې اختلافونه ډیر دي او خپل په مابینسک پر چوکي نزل جوړیږي د وادعت ملي حکومت او زموج ځوانان هر ځوانان چې د ماشتریه داکټره او لیسانس په اړخي جغته وای کار تجربه دراو نو کار تجربه د کم زاراوې د کار تجربه په پاکستاني ورکی ایراني ورکی هندستاني ورکی څوکي ورکی تو خو د دغه عمل چي شي ته په پروژه وای کار تجربه دراو دا کار تجربه د خو ځړه خلق دغه ځړه خلق چ پروژو وای ناسیا چوکي چې پدریني وليدي اګه خو یا خپل زوی خو د لې چې په معسیل مو د نوښت کړو درته د لې نوښت کړو کار تجربه هغه وسره ده دا کازوی په کار تجربه کې نوښت کړو د درس وې خپل ته نوښت وځپې درلودل نو مې وو دینو خنو د خوار غریب د پاره چم دي د خوار غریب د ساني ساباسي مش دا وي د افغانستان حالت د افغانستان ولستون ته دوه قنات ور نه کیو د افغانستان د ولسه کومک و نه غواړي ټول ولس ران شید دي وادت ملي د حکومت تر شاو نه درېږي نور د جناب ولسمشر خدای ملک ډيره مننه په دې یې دغه دغه هم د خدای د ملک دي دغه هم د خدای ملک دي چې ولار شلمند طالبان پلاس کې روزګان پرا کندوز جلال آباد د زین ولسوالي طالبان پلاس کې نور کړي د تل تې کنه د ګټه چښته نور به افغانستان چیلنج سره مخامخ هر روزه به مرګ هر روزه به شهیدان هر روزه به زخمیان هر روزه به ادری موږ پر ولسمشر باندې دا جخ کوی د افغانستان د قدرونه خبرته هغه څنګهنګټیا وي ستاسي حکومتي ستاسي ادارو ستاس چاروا کول دغه پکل بخښنه دی یو غاره د افغانستان ولسمراول قنات ورکاو دی وس سره ملګری دي ډیر تشکر کوم ودن چې بحث کوسی سره ډیر مننه قدر منولې دم کوستاسو ولې مته مننه کوم بحث مو پایته ورسې تربیه ملامه ش